سلام علیکم بابک جان جوړی ښه شکر دی دغه د نوم د چی شی دی نوم یې حاجی اختر محمد د کوم ځای د غزنی د ولایت یم ناوی د ولسوالۍ یم ښه دغه دی عمر دې څونه دی عمر مې دغه شی دی یو سل شل کال کېږي ښه په څه جرم باندې جرم مې دغه وایي ویل ورته طالب یې ښه دغه دی مریضي دې څه مریضي دی مریضي مې دغه څه چې یو سل شل کاله مې کېږي دا چې یو څو دوه درې کاله زیادت دا چې هغه مې دا چې هغه مې ټول یو وارې اوه کاله بندي وم دا چې ویل ورته سیاست مریض یې اوس که جوړ یې مریض یې دی دیر شدید توبرکلوز.